بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد وبأسانيدنا إلى الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي الدمشقي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين. الثاني دويم حديث عن ابن مسعود رضي الله عنه رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ما من نبی بعثه الله فی امتی قبلی، نشته یو پیغمبر چې الله تعالی لګلی په امت کې زمانه مخکې، الا کان له من امته مگر وی به داغه د پاره د امت داغه نه حواریون، مگر وی داغه د پاره داغه په امت کې حواریون خالص مرګري، حواریون جمع د حواری، د حواری خالص مرګري ته وای. واصحاب ملګری یاخذون بسنته چاغي بروانو داغه د طریقه پسې و یقتدون بامره او هغه به اقتدا کوله داغه د حکم. ثم بیا انها تخلف من بعدهم، بیا به پیدا شو داغه نرسته خلوف څناکار خلق، یقولون چاغي بویل ما لا يفعلون غس چې نه به کول، ويفعلون او کول به ما لا يؤمرون غس چې حکم به ته پنه شکیدل. ثم بیا انها رسته د دې طریقې نه به یا رسته د دې خلکو نه به تخلف پیدا کیږي من بعد امرسته د خلوف ناکاره خلک، یقولون چې وای به ما لا يفعلون غس چې نه کوي، ويفعلون کوي به ما لا يؤمرون غس چې حکم ته پیدا شوی ناروا عملونه وکړي. نو فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، چې پلاس دی وسره jihad وک مؤمن، ومن جاهدهم بقلب پړ دی وسره jihad وک فهو مؤمن دی، ومن جاهدهم بلسان چې په جبه وسره jihad وک فهو مؤمن. وليس وراء ذلك نشد اخوا د دین من الایمان، د ایمان نه حبت خردل پاندازه د دانی دوری شړشم دانه نه ده د دین اخوا تا کی دومره ایمان هم نه پاتې کیږي چې ته بیغه غم نه کی. رواه مسلم. الثالث حدیث ګور ټول بخاری مسلم متفقون علیه، نو بس دې کې خبره نشته ده، خبره ورسې دي اوس که بل کتابی نو بیا به منګای کې صحت ضعف وایي. الثالث دریم حدیث عن ابي الوليد عباده بن صامت رضی الله عنه روایت ده قال فرمایدا بایعنا رسول الله صلی الله علیه وسلم علی السمع والطاعه، من نبی علیہ السلام سره بیعت وک پاورید لبانه په خبره منلو فی العسر واليسر، پس تنگسیا او اسانتیا کې، والمنشط والمکره، والمنشط په خوشحالی کې، والمکره په خفګان کې، وعلى اثرة علینا او منګه د نبی صلی الله علیه وسلم سره بیعت په سبانه وکړه. وعلى اثرة علینا، نو د دې معنی وعلى اثرة، وعلى اثرة معنی علماء د سکل دا چې ای وعلى اختصاص بعض الناس، په خاص کولو د بعضی خلکو، بما لنا فيها قم پاغه کې چې پای کې زموږ حق دی د مناسب او د مال، ای یو منصب یو مال کې د ټولو حق دی، ته په بعضی خلک خاص کې خبر ورسېدل. نو ای منګه د نبی صلی الله علیه وسلم سره دا بیعت وکړو وعلى اثرة علینا، چې منګ باندې بڅوک نشي غوړه کېدلې، وعلى الله ننازع پدې باندې چې منګ به جګړه نه کول، امر د کار اهله د اهل دغه سره، څوک چې په منګ باندې مشر و داغه سره به منګ جګړه نه کوو، امیر المؤمنین سره. الا ان تروا کفرا بواحا، مگر که تاسو وینئ یو کفر ښکارا، عندکم چې ستاسو سره من الله تعالی د الله تعالی نه فی برهان پای کې دلیلی، نو بیا به ورسره جنګ کوو. وعلى ان نقول پدې چې موږ به وایو بالحق په حق باندې، اينما كنا چرته چې موږ اعلان خاو فی الله لومۃ لائم، موږ باندې ریګو د الله په باره کې لیچا د ملامتیانا. متفق علیه. المنشط والمکره بفتح میمیهما، دواړو کې میم له فتح ورکا، منشط مکره، ای فی السهل والصعب، پاسانتیا او سختیا کې، والاثرة والاختصاص بالمشترک، خاص کول دیو مشترک شي. وقد سبق بیان هذا د بیان مخکې تیر شو. بواحا بفتح الباء الموحده بعدها واو ثم الف ثم هاء مهمله، بواحا ای ظاهرا خکارا، لا يحتمل تاویلا، چې احتمال د تاویل نه لري. الرابع څلورم حدیث
عن النعمان ابن بشیر رضی الله عنهما عن روایت دی عن النبی صلی الله علیه وسلم د نبی علیہ السلام نے روایت نقل کی قال نبی علیہ السلام فرمایلی مثال القائم فی حدود الله مثال دا کس چې هغه قائم دی په حدود د الله په پلو د الله په احکام د الله والواقع فيه هغه څوک چې په دې کې واقع شوی دی کمثل قوم پشان د یو قوم د استهموا علی سفینه چې هغه خسنه واچو په یو کشتی یو قوم د په کشتی باندې خسنه واچو چې لکه کم طرف به منګه فصار بعضهم على بعض بر طرف ته شو بعضهم اسفل بعض لاندې شو وکان الذين في اسفلها هو کسان چې په لاندې طرف کې اذا استقوا من الماء کله چې به وب سکل مروا على من فوقهم په دې برانو براته ریدل کشته په سمندر کې ده کنه کشته کې چتو نه کشته والا تقسیم وک یو ویل لکه زموږ بره طرف بل ته ول استاسو لاندې طرف د لاندې طرف والا چې وبس کړي دا په دې بره طرف والا بر رال کنه الته به وبس کړي لاندې خو بنه شي راتلله نو په دې وخت کې څه شو مروا على من فوقهم فقالوا اغويله لو ان خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا نو دلان دي کسانو دا ویلې چیرې موږ به ورزو او بره به تیریږو بره به وبسکو فقالوا دیو دا ویل چې لو اخرقنا کچرته منګه لو ان خرقنا فی نصیبنا کمنګه د خپل برخه کې سوره وکړو او لاندې دلته لاندې وبره وباسو نو خرقن سوره ولم نؤذي نو منګ به ضرر ورنکو من فوقنا برنول دی لاندینو کسانو ویلې چې لکه سب زو بره بخیجو خبر ورسې دا نور غریبانه رانه پازابي د شکار به کو خلان دلته نږدې وبدي دلته بلک سوره وکړو نو برنی غریبانان ته تکلیف نه ورکو بس هم دې کې بچینا روانه شي او په بتسکو خبر ورسې فین ترکوهم نو کچرتا غبر کسان دالان دی پریدي وما ارادو حلقو جميعا فین ترکوهم وما ارادو حلقو جميعا یا غبر کسان دالان دینی خلق پریدي وما ارادو د دیو د بندولو اراده ونکي منه نکي نو هلاکو جميع ټول به تباشي کنه وینا خذوا علی ایدیهم کچرتا غبرنی د لاندینو لاسونو نشي وته پاگلانو لاندې سوریا وګو کشته ټول تباکه کنه نجو جميع ټول به نجات مند کی دی به مند کی ټول رواه البخاری معنا دا چې د الله د حکمونو لحاظ د ساته او بل هغه سړی چې د الله حکمونه ماتول دغه لاس دیني ونه دواړه به بچ شي او که نو تا خپل د الله د حکمونو لحاظ ساته خو دا بل مرګري غم دینه کو نو داغه د وجه نه به تبا کیږي مثال تم خیر لیکنه القائم فی حدود الله تعالی معناه المنکر لها القائم فی دفعها وازالتها القائم فی حدود الله تعالی معناه صد معناه معنی دا د المنکر لها سمانه ده المنکر لها القائم فی دفعها ولال دې داغه په دفع کولو کې و ازالتها په ازاله کولو کې والمراد بالحدود معنی الله عنه مراد په حدود سره چې الله ته منع کړل استهموا معنی اقترعوا چې پاغه باندې قرعه واچولا